زمون با کابرینو حضرت احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ واقعات توسما بیان کړي هغه د الله پاک علم کشف ورکړو یو ځل لاہوری سے فرمای لاہور په بازار کې روانو نوې داس یو کس مې وکړه داس مجذوب غوندې ذوالحال غوندې او تر به تر ما او تاسو کې چیرې دا وې ما کنه ما ته وې احمد علی انسان کہاں رہتے ہیں احمد علی انسانان کم جو اسی وہ موت حضرت یہ بازار میں جو چلتے پھرتے ہیں کیا یہ انسان نہیں ہے دے بازار کی ذکر دی دا انسانان دا سڑی دا مشومان دا خز نوی دا سر کی دا سے بدل کری اور دا سے ماتا وہی کیا یہ انسان ہے کیا یہ انسان ہے وہی ماں چوکا تھا وہی دا دا دے وینا سرا پا ماں دا چلو شو چو گورما نو بازار ڈک دے خوخردی سپیری ٹٹوان دی خنزیران دی دا شینے پا بازار کی کر دی وہ یو شیف یو وقت میں وی دا کیفیت ہو وی چا کیفیت لارا چو میں کہتا نا سڑیشتا ہو نجے کم دینو نو بارحال نو ای دین ہو جوان تا مشہور ہو چھتا سرا علم کشف دے نو یو ظل زما پا دے خبر کی لگ تردد ہو یا معشومہ لگا نوجوان لگا دمر لوی مقام چھتا سرا علم کشف دے وی زمان لگ تردد ہو او بل میں دا خبر ہو رہے دلیوا چکم انسان او یا زرزل لا الہ الا اللہ ہوئی نو کدا مور دو بخی مور دوزخ پردرہ دا دی پا برکت بے اللہ دوزخ نو باسی جنت تبی دے گی لارے دے بل سوک دے نوی دے خبر کم زمالک تردد غندو چیرہ دا 70,000 نسبت کی جگم دے دا اثر وی زمالک شان ترددو نوی اوزل روٹے تناستو ما او زمون دو کسی مخی تا دغا نوجوان تیری گی علامہ قرطبی فرمائی وی ماں دی علک دوی جالک راشا روٹے ہو وی دے راگی او روٹے تا کی ناستا خو جسی کے نوڑے رواغشتا نو علک نا کہنا پا جڑا شو پا سلگو شو یہ لگا ولی وی راتے وی مور میں دوزخ کے پرتا دا مور میں دوزخ کے سو دی وی ماں چکر تا خبر ہو رہے دلی وا نو ماں دلی او یازر زلو دا نصاب زان لا یو سو یو مور لا یو میں پلاد لا نور میں زان لا خیرت لا جمع کریو نو یہ لگ رہا دوی جی مور میں دوزخ کے سو دی نو یہ ماں پہ شونڈے ندی خوزولی رکی بھی ہوئے چی اللہ ما جد آخرت دا پارا کم دا لا الہ الا اللہ دا 70,000 کم نصاب ما جمع کرے دے دا آخرت دا پارا دا غین یو نصاب ما دا دمور لور بخلے دے یا اللہ دمور لے اور سے نو یا لکھ نا گانا پخانداشو نو اماو تا جوالی ویراتے ہوئے جو مور میں دوزخ نہ رہو تا جنت تلاڑا مور میں دوزخ نہ رہو تا او جنت تلاڑا نو ایدہ دی خبرنا ما تا دو فیدے ہوشوی یو خود لا الہ الا اللہ دا دی اویا زرزل دا فضیلت ہو مقابرت معلوم شو جا حقیقت تے جو بدے کے ہوڑی لوی کمال لے ذکر نبی علیہ السلام فرمائی افضل ذکر لا الہ الا اللہ یو دا معلوم شوا او دوے مرتا دا معلوم شو جی دی علیہ السلام